د قرآن کریم د ترجمې 15 درس سورة البقره 49 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. فرعون خوب ولیدو او نجومیانو د خوب تعبیر داسې وکړو چې په بني اسرائیلو کې داسې یو سړی پیدا کیږي چې ستا دین او شهنشاهي به د هغه د لاسه خراب شي. فرعون امر وکړ چې په بني اسرائیلو کې چې د دین وروسته هر هلک پیدا کیږي هغه دې ووژل شي او جنکۍ یا نجونې دې د خدمت لپاره ژوندۍ وساتل شي. خو سره د دومره سخت امر او کلکې څارنې الله تعالی موسی علیه السلام پیدا او ژوندی یې وساته. فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وَإِذْ او یاد کړئ هغه وخت نجینا چې نجات یا خلاصی درکړو مونږ کوم تاسو ته من آلی د عملی یعنی قوم فرعون د فرعون نه یسومونکم چې درکولو به هغوی تاسو ته سوء سخت العذاب عذاب یذبحون چې حلالول به یې ابناء زامن کوم ستاسو ویستحیون او ژوندی به یې پرېښودې یعنې د خدمت دپاره نساء ښځې یعنی لورګانې کوم ستاسو وفي ذلکم او په دې کې بلاء امتحانو من ربکم د طرف د ستاسو عظیم ډیر لوی. کله چې بني اسرائیلو د فرعون د ظلم او ویرې څخه کورونه او وطن پرېښودلو نو داسې یو ځای ته ورسېدل چې مخې ته یې لوی دریاب او شاته یې د فرعون لښکر و. نو الله تعالی دریاب څیرې کړو، لار پکې جوړه شوه، بني اسرائیلو ته یې خلاصی او نجات ورکړو او د فرعون عملی سره د فرعون ټول غرق کړل. دا قصه وروسته په تفصیل سره راځي انشاءالله. فرمای وَإِذْ او یاد کړئ هغه وخت فرقنا چې څیرې کړ مونږ بکم ستاسو دپاره البحر بحر فانجیناکم نو نجات درکړو مونږ تاسو ته واغرقنا او غرق کړل مونږ آل عملا یعنی قوم فرعون د فرعون یعنی سره د فرعون وانتم او تاسو تنظرون ورته کتل. کله چې الله تعالی د موسی علیه السلام سره د تورات د ورکولو 40 شپې وعده کېښوده، وروسته د دې چې موسی علیه السلام د تور غر ته لاړو
نو بني اسرائیلو د خوشي عبادت شروع کړو. دا قصه هم ورسته په تفصیل سره راځي ان شاء الله. فرمای واذ او یاد کړئ هغه وخت وعدنا چې وعده وکړه مونږ موسی د موسی علیه السلام سره 40 څلوېښت لیلةً شپې ثم اتخذتم بیا ونیولو تاسو العجل خوسی معبود یعنی خوسی ته مو عبادت شروع کړو. من بعده ورسته د تللو د موسی علیه السلام د تور غر ته، یعنی کله چې موسی علیه السلام د تور غر ته د تورات راوړلو د پاره لاړو نو تاسو د خوشي عبادت شروع کو. وانتم او وی تاسو ظالمون ظالمان، یعنی په دې کار کې په خپلو ځانونو باندې تاسو ظلم وکړو. ثم بیا عفونا معاف کړی مونږ عنکم تاسو من بعد ورسته د ذالک دغه یعنی خوشی ته د عبادت کولونه لعلکم د دې د پاره چې تشکرون شکر وباسئ. وَإِذْ او یاد کړئ هاغه وخت آتینا چې ورکړو مونږ موسی علیه السلام ته الکتاب کتاب یعنی تورات والفرقان او بیلونکه یعنی د حق او باطل بیلونکه لعلکم د دې د پاره چې تاسو تهتدون سملار پیدا کړئ. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.